د لمړي کال دوهم سمستر درنو محصلینو السلام علیکم. زموږ استاسې نننی لیکچر دی د ساینپس ځانګړتیاوې یا د ساینپس خصوصیات یا پراپرټیز آف ساینپسس یا د ساینپس کرکټرونه په دې باندې غږیږو. ځینې ځانګړتیاوې ساینپس لري چې نورو کې نشته. اول دا ځانګړتیاوې اول ساینپټیک ریسپانس دی. په یو ساینپس کې چې د نیورون د وظیفوي اتصالي برخه ده، دلته نرف امپلسس اخیستل کیږي، یعنی عصبي سیالي اخیستل کیږي، نورو ته لیږدول کیږي، مګر د سیالو د اخیستلو او د هغې د لیږدولو ترمنځ کوم نسبت نشته. په یاد وساتئ، نسبت نشته. ځینې وخت زیات تنوعات د ساینپس له لارې مختلفو حسي حجرو څخه اخیستل کیږي، مګر اخیستونکي نیورون د ځان څخه خپلې سیالۍ خارج ته لیږي. په دې ډول ولی شو چې خپله ساینپس نه یوازې د عصبي سیالو یا نرف امپلسس د ریلې مرکز دی، بلکې د انټیګریټر په څیر هم کار کوي چې دغه د انټیګریشن میخانیکیت سریبرل کارټکس کې واضح دی. بل لا فارورډ کنډکشن دی. ډاکټر صاحبانو په خپله په ساینپس کې باید سیاله دواړو خواو ته راشي، مګر دلته په خپله الکتریکل ساینپس کې سیاله دواړو خوا ته خپریږي، مګر په کیمیکل ساینپس کې کیمیکل یو سایډ نه ریلیز کیږي. دلته ون وے کنډکشن دی، یعنی یونی ډایریکشنل دی، بای ډایریکشنل نه دی. نو دلته د پری ساینپټیک ټرمینل نه نیورو ټرانسمیټر ریلیز کیږي او په پوست ساینپټیک ممبرین باندې تاثیر کوي. دلته دغه یونی ډایریکشنل انتقال دی، مګر په الکتریکل ساینپس کې بیا بای ډایریکشنل دی. دا دوم خصوصیت شو، دې ته وایي د لا آف فارورډ کنډکشن. بل دریم خصوصیت یې ساینپټیک ډیلی دی یا ساینپټیک ځنډ دی. ډاکټر صاحبانو کله چې پری ساینپټیک نیورون کې دا امپلسس راځي، دلته کلسیم ولټیج ګیټډ چینلونه خلاصي، کلسیم ریلیز کیږي، هغه بیا نیورو ټرانسمیټر رااخلي، ایکزوسایټوسس په واسطه بهر ته باسي، بیا په پوست ساینپټیک نیورون کې دلته چینلز خلاصي او اکشن پوتنشل تولیدي. نو اسه یو وخت نیسي، همدغه مینیمم وخت اخیستلو ته وایي ساینپټیک ډیلی یا ساینپټیک ځنډ. نو دا فتن هلته نځي تر څو چې دا خلاص نشي. اکشن پوتنشل یعنی په خپله په ساینپس کې څو ملي سیکنډ وخت نیسي چې دې ته ساینپټیک ډیلی وایي. هغه اثري وخت چې دغه ټولو عملیو ترسره کولو لپاره ضروري دی، دې ته ساینپټیک ډیلی وایي. ساینپټیک ستړتیا یا ساینپټیک فټیګ، دا تاسې وګورئ څلورم خصوصیت دی ساینپټیک فټیګ. دغه ډاکټر صاحبانو وایي که چېرته یو عصبي حجره دوامداره پرله پسې تنبیه شي، تنبیه په مقابل کې ځواب وایي پوست ساینپټیک نیورون کې اکشن پوتنشل تولیدوي، مګر وروسته په تدریجي ډول سره دغه سیالۍ تولید پکې کمیږي چې دا حادثه د ساینپس د انتقال د ستړتیا فټیګ په نامه یادیږي. دغه ستړتیا کیدای شي وي په دې پری ساینپټیک ټرمینل کې دلته دغه د ترانسمیټر موادو د ذخیرو کموالی وي چې دوامداره سیالو په واسطه مصرفي، او یا هم کیدای شي په د پوست ساینپټیک ممبرین کې د ریسپټر د انسنسټیویټي له کبله منځته راشي. دواړو حالاتو کې دلته منځته راځي دا شی. پنځم خصوصیت د ساینپس دی انهبیشن دی، یعنی منع. خپله منع یا انهبیشن دا داسې دی وایي که چېرته تاسو ته ما مخکې ویله چې کیدای شي وایي په پوست ساینپټیک نیورون کې دغه فعالیت منع شي، یعنی په ساینپس کې عصبي سیالۍ انتقال انهبیټ شي، چې دغه انهبیټ عملیه یو فعاله عملیه ده چې په یو جوړښت کې د فعالیت د پیل کېدو مخه نیسي او یا هم ممکن مخکې پیل شوی فعالیت ودروي. په بل عبارت خپله انهبیشن کیدای شي وي پری ساینپټیک وي او یا هم پوست ساینپټیک وي،
نو دغه دوه ډوله دي. اول پوست سینپټیک انهبیشن، دا مې مخکې تاسو ته ویلې که چېرته پوست سینپټیک ممبرین کې د نیورو ټرانسمیټر په واسطه د کلوراید او یا د پوتاشیم چینلونه خلاص شو، نو دلته انهبیشن راځي، اکسایټیشن نه راځي، او همدغلته د ډیپولریشن په ځای هایپر پولریشن منځته راځي، نور هم نیګیټیو کېږي. دې ته وایي پوست سینپټیک انهبیشن. او د هایپر پولریشن منځته دغه ډول انهبیشن په سینس او اوټونومیک نرو سیستم کې لیدل کېږي. بل پری سینپټیک انهبیشن دی، وایي سربیره پر دې چې نهي کوونکي سینپسس چې پوست سینپټیک انهبیشن منځته راوړي، او بل ډول انهبیشن هم موجود دی چې دې ته پری سینپټیک ټرمینل کې عصبي سیاله مخکې له دې چې سینپس ته ورسیږي انهبیټ کېږي. دغه ډول انهبیشن د پری سینپټیک انهبیشن په نوم یادېږي، او په هغه سینپسس کې لیدل کېږي چې ایکسو ایکسونیک اتصال یا اړیکه ولري. یو پری سینپټیک عصبي حجره مخکې له دې چې سینپس ته ورسي د یو نیورون سره هم سینپس لري. په دې ډول د لومړني او اخرني یعنې درېیمې عصبي حجرې ترمنځ یو بله دومه عصبي حجره ځای نیسي، چې دومه عصبي حجره د لومړني عصبي حجرې سیاله مخکې له چې درېیمې عصبي حجرې ته ورسېږي سینپس کې انهبیټ کېږي. دغه ډول انهبیشن په باره کې درې میکانیزم شته دي. اول دا چې وایي کېدای شي پری سینپټیک نهایت کې کلوراید چینل خلاص شي، او د هغې له کبله د فایبر په نهایت کې د رسیدونکي اکشن پوتنشل اندازه کمه کړي، او دا په خپل وار سره بیا کلسیم آیونونو داخلېدل او اکسایټیټري ترانسمیټر ازادېدلو اندازه کموي. یا دا چې وایي کېدای شي پری سینپټیک نیورون کې دوم د دلیل دی، وایي کېدای شي پری سینپټیک ټرمینل کې د ولټیج ګیټډ پوتاشیم چینلونه خلاص شي، او لکه د کلوراید په څېر کلسیم آیونونو د داخلېدو او ترانسمیټر د ازادېدو کموالی اندازه منځته راځي، او دا کموي. او یا هم کېدای شي پری سینپټیک ټرمینل څخه وایي درېیم دی، یعنې کېدای شي وایي درېیم دلیل دا دی چې پری سینپټیک ټرمینل څخه ترانسمیټر ازادېدل مستقیمه توګه بند شي. په د درې وړه حادثو کې د پری سینپټیک نهایت څخه سیاله سینپس ته نه رسېږي. نو شپږم خصوصیت یې کنورژنس او ډایورژنس دی. ډاکټر صاحبانو که چېرته پری سینپټیک نیورون زیات وي، پوست سینپټیک نیورون کم شي، دې ته کنورژنس وایي. برخلاف که چېرته پوست زیات وي پرې یو وي، دا ډایورژنس دی. سمیشن بل خصوصیت دی، یعنې اووم خصوصیت دی د عصبي حجرې چې دلته وایي پرله پسې سیالې په عصبي حجره کې جمع کېږي او یو اکشن پوتنشل منځته راوړي، همدغې ته سمیشن وایي. یعنې که چیرې یو وایي سب لمینل یا سب تریشل تنبیه په یو افرین عصب باندې وارده شي، د هغې په اثر ترانسمیټر مواد ریلیز کېږي، او پوست سینپټیک ممبرین کې د سوډیم چینلونه اکټیویټ کېږي چې په نتیجه کې اکسایټیټري پوست سینپټیک پوتنشل منځته راځي. لکه څرنګه چې موږ تاسې مخکې وویلې چې دلته پری سینپټیک نهایت کې یو واحد اکشن پوتنشل دومره ترانسمیټر ریلیز کوی نه شي چې دغه غشایي پوتنشل تر تریشولډ اندازې پورې ورسوي. نو باید په دې اساس باندې د پری سینپټیک نهایت ته راغلو سیالیو اغیزې په سینپس کې جمع شي، تر څو چې د هغوی د یوځای کېدو څخه کافي اندازه ترانسمیټر مواد سینپس ته آزاد او د هغې له کبله پوست سینپټیک غشا کې اکشن پوتنشل تولید کړي. په سینپس کې نهایاتو څخه د همزمان راغلو سیالیو اغیزې جمع کېږي، تر څو د هغوی یوځای کېدو څخه په کافي اندازه ترانسمیټرز سینپس ته ریلیز شي، او د هغې له اغیزو له کبله پوست سینپټیک غشا کې اکشن پوتنشل تولید شي. دغه تجمع یا جمع کېدل په دوه ډوله دي. پری سینپټیک عصبي حجرو سینپس کې دوه ډوله دي. یو سپیشل سمیشن دی چې دلته پوست سینپټیک عصبي حجره د زیاتو پری سینپټیک عصبي حجرو سره سینپس لري. که چیرې یوازې یو پری سینپټیک نهایت څخه ورته سیاله راشي، نو په پوست سینپټیک عصبي حجره کې اکشن پوتنشل نه تولیدېږي. مګر که چېرته له پری سینپټیک زیات وي، پوست سینپټیک یو وي،
په عین وخت کې زیاتې سیالي د پری سینپټیک حجرې ورته سیالي راوړي او د دې تاثیر سره جمع کیږي او دومره ترانسمیټر مواد پرې ازادیږي چې په سینپټیک ممبرین کې اکشن پوتنشل تولید کړي چې په سینپس کې دغه زیاتو پری سینپټیک نهایت څخه همزمان راغلو سیالو جمع کېدنه د سپیشل سمیشن په نامه یادي. دوم سمیشن چې دی سپیشل سمیشن دی ځانګړی دی دغه ټمپورل سمیشن ځانګړی خو هلته مولوسي شي پری سینپټیک ډېر وي. ټمپورل وی هر کله چې د یو پری سینپټیک ترمینل څخه د یو اکشن پوتنشل په اثر نیورو ترانسمیټر مواد آزاد شي نو پوست سینپټیک غشایي چینلونه خلاصوي څرنګه چې پوست سینپټیک پوتنشل تر 15 ملي سیکنډ پورې دوام کوي. که په دغه وخت کې دومره تنبیه وارد شي نو تاثیر یې د لومړني تنبیه سره جمع کیږي سمیشن کوي او د هغې له کبله نور چینلونه هم خلاصوي چې په نتیجه کې موږ ویلی شو که سیالي سریع او یعنې چټک او پرله پسې ډول د پری سینپټیک نهایت څخه سینپس راورسیږي لکه د زیاتو پری سینپټیک نهایت څخه د همزمان سیالو په څیر تاثیر لري. په سینپس کې دغه تاثیرات جمع کیږي او پوست سینپټیک عصبي حجره تنبیه کوي همدې ته څه شی وایي ټمپورل سمیشن وایي یعنی دلته د سیالو تعداد زیاتیږي او دا لنډ واټن کې سره جمع کیږي او دا دغه منځته راوړي. بل خصوصیت سینپټیک بلاک ته ډک سي کله کله وایي ناهي کوونکي ټرانسمیټر کې کیدای شي چې د سینپس په اتصالي برخه کې بلاک شي لکه سټریکنین چې یو ماده ده که چیرته وایي دا استعمال شي نو دا سټریکنین منع کوونکي یا انهیبیټري اکشن بندوي او دوامدار ډول سره پوست سینپټیک نیورون تنبیه کیږي. نو له دې کبله پوست سینپټیک انهیبیشن منځته نه راځي یعنې انهیبیټري پوست سینپټیک پوټنشل د کموالي یا د منځته تللو سبب ګرځي. همدارنګه تیتانوس زهر یا ټاکسین هم په همدې ډول سره ورته اغیزه لري او دلته انهیبیټري پوست سینپټیک پوتنشل د کموالي سبب ګرځي او انهیبیشن منځته نه راځي. دا اوس تاسې نننی درس په کې چې